بسم الله الرحمن الرحیم راځو بل مایکروسافټ پاور پوینټ کې چټپ شروع کوو. ویو ټپ ته ویو کې ګوره ما خبره ده لکه ورډ کې ډاکومنټ ویو په کوم رقم لیدل درې قسمه وکنه. ګوره ډاکومنټ ویو د کې ما غشه ده پریزنت ته په مثال پریزنټیشن ویو په کوم ډول واړې دا پریزنټیشن ته اوپن کو. ګوره آوټلاین ویو واړې سلایډ سورټر واړې نوټس ویو واړې یا ریډینګ موډ ویو واړې ڈاکومنٹ یعنی خپل پریزنٹیشن په کوم ویو کې لیدل غواړي. دیز نه تاسو ویو څه کولای شئ چینج کولای شئ. هر یو ویو چې مثال خوښوي په هماغه ویو باندې تاسو پریزنٹیشن څه کولای شئ لیدلی شئ لکه څنګه چې موږ تاسو ورلډ کې بویل. ګوره ویو ده نوټس پیج دې تاسو دلته تشریح کیږي دا ریډنګ موډ غواړي دا د پریزنٹیشن ویو تا ته په کوم ډول په کوم ویو کې ښکاره شي. دا پنځه قسمه ویو ده. دې ته راځو ماسٹر ته اول د آپشن نه خو ټول پوهېږي انشاءالله څه مشکل به پکې نه وي کوي وی وی چا نور خ ډایرکشن باندې ویو ډایرکشن رایټ ټو لیفټ ریفټ ټو لایټ دا پینل درته ښایي رولر درته هم خط کش وښایي کنه ګریډ لاینس دغه ګراف ته وښایي کنه ګایډس دا وښایي کنه دا ګایډس دی اوس دا درته دې سره یم. ګوره سلایډ ماسټر سلایډ ماسټر داسې یو سلایډ ته جوړه چې په خپله خوښه مثال په ماسټر یعنی ماسټر څه مانا په پروفیشنل لیول. ګوره هلته راشه یو نوی پریزنټیشن تا واغوستو درته چې یو سلایډ جوړوم په سلایډ ماسټر. اوس وګوره دا سلایډ ماسټر دی د کې تا ته درته سلایډونه درکول شوي خپل پریزنټیشن د کې جوړولی شي. ګوره اول کوم یو سلایډ دی مین سلایډ دی کنه مثال دی ته عنوان څه ورکړې ورته چېرې مایکروسافټ آفیس 2014 دغه د دې مثال مین ټایټل دی وي د کې څه شی څه شی دی مثال مثال ورته ولیکه مایکروسافټ آفیس پروګرامز کوم کوم پروګرامز دی مثال اول لیول کې باید موږ کوم پروګرام مثال وو مایکروسافټ ورډ دویم لیول کې مثال څه وو مایکروسافټ ایکسل دریم لیول کې مثال څه وو مایکروسافټ پاور پوینټ پاور پوینټ سلورم لیول کې مثال څه ویل کیږي دلته ورته ولیکه مثال مایکروسافټ ایکسس ام د سنټر بٹن او اٹ بٹن او بل مرته لیکل شي هډر او فوټر دی ماستر سلایډ ته ورکه هډر او فوټر هم ورکه ولې شي خو هډر نشو ورکول صرف فوټر په سلایډ نمبر 3 شو کرے نشي بیا د کی ګوره مین سلایډ نه کم یو لکه مین سلایډ دا معنا ګوره کلیک ټو ایڈیټ ماستر ټایټل سٹار مثال مین سلایډ زموږ څه شو مایکروسافټ ورلد شو د باره کې معلومات لیکل تر شه دا ټیکس پاک کا مساوی ار ان ڈی کا شروع ته ټیکس لیکا ام د سیدل ته دې سی لیکل غواړ مثال مایکروسافټ ورلد انټرفیس د سی ورته لیکل ته د موهیت یو وخت سل تسکا پیس کا ټیبل دا شان خو ویل کنا نو دا وسی تاسو په خپل خو خیاو سلایډ څه کولای شي یو پریزنټیشن جوړولای شي تاسو ته درکړی دي سلایډ ماستر دا زمو کم سلایډ دی ماستر سلایډ دی عمومي دلته یو بل ستا ضرورت وي دلته مثال ته یو بلم غواړي نو انزرټ ماستر سلایډ ګوره برم راوستلی شي دې سره ګوره ځان ته سلایډ نه درته درک دلته راشه انزرټ لی اوټ د دې شکل بدلی دغه پریزنټیشن کم لی اوټ مثال لی اوټ دلته سوري دلته یو بل پر سلایډ انزرټ کې نو په کوم لیاوټ کې په دې لیاوټ کې انزرټ کولای شي ډیلیټ کې ډیلیټ کولای شي رینیم رینیم کولای شي واپس رینیم کا لکه دې ته نوم څور کې رینیم زور ته چر ورلد انټر کا دا والا رینیم شو ام د سی ریزرو دا واپس خپل حالت تراولی یعنی سی چینج سی دلته ولا کې وکړو په دې کلیک کو خپل حالت تراولی ماستر لیاوټ دې ماستر سلایډ کې تاسو وګورئ مونږ او تاسو سره کم کم شیا نو خي ټایټل خو خي کوونه خي زورته ونه خي ټایټل خي نہ شو کا ٹائٹل بار تو شو کئی ٹکس تے ٹکس باکس شو کا کنا نہ بہ شو کئی ہم دس یار تے شو کنا ٹیٹ سلائیڈ نمبر دا شان دی شو شی کہ شو نشی بل گوری لکلی انسرٹ پلیس ہولڈر مثال تاس دل تو بلینک سلائیڈ را وس تو کنا دی تو گوری دی کس شتا سو پلیس کا وئی ٹکس باکس پلیس کا وئی پکچر دا پار دے پلیس کا وئی چارٹ دا پارا ٹیبل دا پار سمارٹ آرٹ دا پار مثال دے تے پکچر دا پار گوری سکل ڈریک کاوزل تم بھائی سرا ہوں پکچر ڈبل کلک کا دلتا ریشا ڈبل کلک کا یو منٹ شیف فلٹر ریشا گور سے لکھلی پکچر دلتا تاس یو پکچر ورت دلتا را وستل شی دا پکچر مثال پتا ور نو دا سی تاس دا شی دلتا پلیس کا ول شی کدل تریش واپس نو ٹائٹل لما خبر ہے چ ماسٹر لکه دی کې دی سلایډ نو کې سب ټایټل کې ټایټل خو کونه فوټر دی خو کونه خې دا تیم څومره ټول ویل کنه په ډیزاین ټیپ کې
صحیح شو. بیا راځو ویو ته بل څه لیکلی ماسټر هینډ نوټ. هینډ نوټ څه کولی شو؟ تاسو کولی شو غواړی چې په یو پیج باندې څو سلایډونه تاسو څه کوئ چاپ کوي. نو دلته دوه آپشنونه نه به کار لی ماسټر هینډ نوټس ماسټر نه یا نوټس پیج نه. مثال ګورې اوس مونږ تاسو دا پریزنټیشن اوپن کوو که نه څو سلایډونه دي کې وګورئ پنځه سلایډ مونږ او تاسو سره موجود دي که نه. تو غواړی چې دینه مایکرو جوړه کړي. مایکرو وړوکي نقل دپاره استعمالېږي، زیاتره نقل ته استعمالېږي. یا مثال اکثره خلک څه وي غریب خلک مثال غواړي په یو ورکه واته سلایډ چاپ شي چې ورکه باندې مثال کم مصرف وشي. نو دغسې مونږ او تاسو ماسټر نه کارلو هینډ نوټس ماسټر باندې کلیک کړو ګوره درته وایي چې په یو سلایډ څو په یو پیج څو سلایډ غواړي. دې ځنه ورته څه کولی شي جوړولی شي صحیح شو. اوس دلته کړی شه ګوره دا ورکه دې په هغه لینډسکیپ شکل کې وښي که پورټریټ شکل کې. د سلایډ اندازه دې دلته په دې پیج کې څومره وي ګوره دا خو مې ویلی که نه اندازه ښه. سلایډ پر پیج په یو سلایډ څو پیج رې شي دوه درې شي سا درې درې شي څلور درې شي یا د شپږ رې شي یا د مثال په طور نهه رې شي داسې برابره ولی شي که همداسې رې شي سلایډ اوټلاین اوټلاین درته وښي مثال لکه مختصر مختصر دوه سلایډ غواړي هډر دې پکې وښي که نه فوټر دې وښي که نه ډیټ دې وښي که نه پیج نمبر دې وښي که نه یو کیسه مشکل شته. هینډ نوټس لیاوټ ګوره دغه شیان دي په خپله که همداسې رې شو مونږ دا خو تاسو ویلی په ډیزاین ټپ کې چې هم څه ویلی هماغه خبره ده. بل مونږ او تاسو سره ګوره لیکل شوي دي نو هغه نوټ ماسټر هم همدا خبره ده درته مې ویلي چې د ورکې پاتې برخې ته څه ویل کېږي نوټس پیج. لکه دلته تا سلایډ کې څه لیکلو که صحیح شو دې سلایډ کې صحیح تغیرات هم وکړه لکه دا سلایډ کې ګوره اوس لیکل نه کېږي ولې نه کېږي ځکه دلته به تاسو دا اول کومه ویو نه جوړوئ سلایډ ماسټر نه به دا جوړوئ چې دلته مثال سه ټکس مکس ولیکه لکه دلته دې ولیکو مایکروسافټ ورلډ نو دلته راشه ویو ته په څه کلیکه نوټ ماسټر بیا دلته دا خپله پکې راځي. نو دا نوټس درته ګوره نوټس پیج درته په لینډسکیپ وښي که پورټریټ سلایډ سایز دې څومره وي هډر دې وښي که نه سلایډ پیج امیج دا سلایډ امیج دې وښي که او نښي ډیټ اینډ ټایم باډي ټکس اعلان دې وښي پیج نمبر دې وښي که نه دې کې څه مشکل شته ګوره بیا راځو بل ته ویو ته راځو بلې څه لیکلي نوټس ګوره دا د سلایډ پاتې برخې ته څه وایي نوټس نوټس اوس مونږ ته لاندې ښي زه ورته هم شو که نوټس ته ټک مارک ولګو ګوره اوس به نوټس هم ښي لکه کمپیوټر باره کې څه معلومات ولیکو دلته راشه نور معلومات نوټس کې ولیکه ګوره دلته راشه په نوټس باندې کلیک کړه دلته بیا ورته شو کوي ګوره دلته راشه ویو ته راشه نوټس پیج وګوره ویو دلته درته شو کوي که نه دا نوټس درته وښي که ونه ښي رولر او دا مثال دا بل چې شی دی ګوره نارمل ته راځو دي دا سلایډ چې دی مونږ تاسو یو بل سلایډ اخلو دا دا سلایډ اوس کلرفل دی که نه ګریسکی غواړي دا ګریسکی په کوم سټایل کې غواړي یا واپس بیک ټو کلر یا مثال بلیک اینډ وایټ کې غواړي دا واره بلیک اینډ وایټ کې په کوم سټایل کې غواړي دا مونږ تاسو دغسې نور خو پوهېږي مایکرو هماغسې ریکارډ کوي او نور فټ ټو پیچ ونډو ونډو مطابق څه کا فټ کا مثال ترے شو ورته فټ ټو ونډو لکه اکثر کم زیات کو اندازه نو فټ ټو ونډو به دې ځنه کولای شو نور خو تکرار دی زوم کې سم خبره نشته ډایرکشن هم ویل شو دا نور ټول خپله به تکرار کوي ایډنس چې دا د کیمټیشا سافټویر سره راځي دا پکې نه احساس کوم دا چې کوم کیمټیشا ریکارډ وي دا هغه سره دې ځنه موږ ریکارډ کوو.